دا ماشومان مخکې د هر ډول زده کړو محرومه وه، خو د تیرو شاوخوا څلورو میاشتو راهیسې په خپل کلي کې نږدې د زده کړو زمینه ورته برابره سوې ده. د عبدالقدیر پاڅون په نوم د هلمند ولایت د نهر سراج ولسوالۍ د تورمې کلي یوه ځوان په خپل شخصي لګښت ورته یو سیم جوړ کړی او د یوه توت لاندې د خپلې سیمې 200 ماشومانو ته زده کړې ورکوي. پاڅون وایي په کلي کې یې اوس هم زیات ماشومان له زده کړو پاته دي، خو دی ورته نور امکانات نه لري. موږ زده کوونکي اوس هم ډېر زیات دي، خو فقط دغه 200 زده کوونکي دومره زه کولای شم چې دوی ته لیک لوست وښیم یا د دوی سره په دې تعلیمي برخه کې مرسته وکړم. کنه زده کوونکي اوس هم ډېر زیات دي چې ځي او راځي، خو زه نور دومره توان نه لرم چې د 200 څخه زیات زده کوونکو ته لیک لوست وښیم. که چیرې په دې برخه کې هغه اړوند ادارې چې دي موسساتې په دې برخه کې کومک راسره وکړي، انشاءالله زده کوونکي ډېر دي. تر اوسه د نهر سراج ولسوالۍ په دې لیرې پرته سیمه کې نږدې هیڅ ښوونځی نه دی جوړ سوی او ټول ماشومان یې بې زده کړي دي. د دغه وړیا سیم زده کوونکي وایي تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي او د زده کړې لپاره یوازې په شخصي لګښت رانیول سوي کتابچې او قلمونه لري. کتابچه، قلم، بستې، کتابونه. ژمی را روان دی، دلته یخ دی، بیا موږ نه شو کولی چې یخ ته کښېنو. موږ غواړو چې دلته موږ ته اتاقونه جوړ شي. زه دومره خوشحاله یم او چې زه کتابچه او قلم او کتاب او بستې پیدا کړم. بیا که موږ دونه یخ کېږي په ژمي کې چې موږ دلته کښېنو نو دا یخ ته. د سیمې اوسېدونکي وایي تر دې دمه ورته هیڅ ښوونځی نه دی جوړ سوی او ماشومان یې له زده کړو بې برخې دي. د دوی په خبره که حکومت ورته ښوونځي جوړې کړي، چمتو دي خپلې لوڼې او زامن ښوونځیو ته واستوي. موږ وطن تقریبا 2000 یا 1500 ماشومان لري، خو دلته بالاخره موږ د 200 نفرو ماشومانو د درس زمینه د وټاکو مطابق ورته مساعده کړې. کچیرې دولت موږ ته دلته مکتب جوړ کې زمينه مسايده کې دلته په زرونو ماشومان دي چې بیا درس پاته دي. موږ ته خلک پاملرنه وکي او زموږ سره چې شو کې همکاري وکي، زموږ د کوچنیانو د تعلیم او تربیه او ترتیب او طریقه را برابره کړي. موږ دلته ډیر کسانان لرو، کوچنیان ډیر کوچنیان لرو چې د علم سره بیا برخې پاته دي. په شل کلنۍ دوره کې چا موږ ته نظر نه دی کړی. غوښتنه مو دا ده چې د ولسمې او شپاړسمې پیړۍ مطابق کې موږ ته د ښوونځیو زمينه په اول کې برابره شي، وروسته بیا موږ دا غوښتنه وکړو چې پرمختللي ښوونځي دلته جوړ شي. د هلمند د پوهنې ریاست مسؤلینو ویلي د دې ولایت په ډېرو لیرو سیمو کې ماشومان له زده کړو بې برخې دي او په خبره یې هڅه کوي چې محرومو ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره کړي. قدرت لاریزبان، شمشاد نیوز، هلمند.